آریانا تازه خبرونه ننش با لزمریالی عباسین سره. د افغان ولسمشر حامد کرزی له خوا په راتلونکو ټاکنو کې خلکو ته د پراخ ګډون بلنه. پر خپلواک د ولسمشریزو ولایتي شوراګانو د نوماندانو د نوملیکنې د بهیر پر پای ته رسېدو د ټاکنو د خپلواک کمیسیون ټینګار. او په ایټالیا کې د ډوبې شوې بیړۍ په تلفاتو کې ډېر والی. بسم الله الرحمن الرحیم. د آریانا ټلویزیون ګران لیدونکو السلام علیکم. نن د جمعې مبارکه ورځ د روان مریض کال د تلې دولسمه چې د 2023 میلادي کال د اکتوبر له څلورمې نېټې سره سمون خوري. پام وکړئ دې مهال بشپړ خبرونو ته. زه زمریالی عباسین یم. خبري لړۍ د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې له بریا څخه درپیلو. افغانستان د کرکټ 2015 میلادي نړیوال جام ته لار پیدا کړه. د عرب متحده اماراتو په شارجه لوبغالي کې نن پچ افغانستان وګټله او د کینیا لوبډلې ته یې د بیټنګ کولو بلنه ورکړه. د کینیا د کرکټ ملي لوبډلې افغان لوبډلې ته په دویمه یا ورځنۍ لوبه کې په درې څلوېښت اوورونو کې د ټولو لوبغاړو د سوځېدو پر سر د څلور نوي منډو هدف وټاکه. د افغانستان له درېیمې وکټې له پرېوتو وروسته افغان توپ وهونکو تر یو څه فشار لاندې راوستل، خو کپتان محمد نبی وکړای شول چې لوبه کابو کړي. کپتان نبی ساخیل وکړای شو په یوازې سر شپږ څلوېښت منډې وکړي او لوبه د افغانستان په ګټه پای ته ورسوي. د پخپل اننګس کې دوه شپږیزې او درې څلوریزې ووهلې. حشمت الله شهیدی بل هغه افغان لوبغاړی و چې وکړای شو په سختو شرایطو کې افغانستان ته ډېرې قیمتي یعنې دیارلس منډې وکړي. د 2015 میلادي کال د کرکټ نړیوال جام لوبې چې افغانستان نن ورته لار پیدا کړه په آسټرالیا او نوي زیلانډ کې ترسره کیدونکي دي. افغان ولسمشر حامد کرزی خلک په راتلونکو ټاکنو کې ګډون ته رابللي او وایي د رای کارتونو اخیستل او بیا په ټاکنو کې ګډون یو ملي وجیبه ده. ولسمشر له مخورو دینی عالمانو او قومي مشرانو غوښتي چې خلک د رای کارت اخیستو او په ټاکنو کې ګډون ته وهڅوي. دا څوم ځل دی چې افغان ولسمشر حامد کرزی په خپله راډیوي وینا کې خلک په ټاکنو کې ګډون ته هڅوي. په افغانستان کې د رای ورکوونکو د نوملیکنې پای ته له څلوېښتو لږ ورځې پاتې دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون په دې ټاکنو کې د څلور میلیونو کسانو د نوملیکنې هدف ټاکلی دی، خو اوس چې د نوملیکنې ډېری ورځې تیرې شوې لیدل کېږي چې دوو میلیون تنو هم نوملیکنه نه ده کړې. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون په هڅو سربیره ولسمشر حامد کرزی هم هڅه کوي چې خلک په ټاکنو کې پراخ ګډون ته وهڅوي چې د نوملیکنې شمېره لوړه شي. ولسمشر حامد کرزی خپله نوې راډیویي وینا هم همداسې مسلې ته ځانګړې کړې او په هغه کې یې له خلکو غوښتي چې د رایې د کار د ترلاسه کولو په موخه د نوملیکنې مرکزونو ته لاړ شي. از تمام همتران که تانو ثبت نام نکردند و کارت رایدهی نگرفتند در دهات و قریجاتشان به موظفین ثبت نام مراجعه نمایند و کارت رایدهی بگیرند تا در انتخابات سال آینده شرکت کرده بتوانند به کاندید دلخواه خود رای بدهند و وطن عزیز را به ثبات بهتر و نظام و حکومتداری سالمتر برسانند. ولسمشر کرزی د رایې د کارتونو ترلاسه کول د خلکو لپاره یو ځواک ګڼي او دا ځل له قومي مخورو او دیني عالمانو غواړي چې خلک وهڅوي چې په ټاکنو کې ګډون وکړي. از همه موسفیدان و علمای دینی و متلفظین قومي دهات و رستاهای کشور تمنا دارم که مردم قلیه و دهشان را به ثبت نام و اخذ کارت رای دهی تشویق نمایند و هم با موظفین کمیسیون مستقل انتخابات در اجرای امور و محورهشان یاری رسانند تا وطن عزیز از راه انتخابات قدمی دیگری به طرف ثبات و ترقی و حکومت محکمتر در این خاک برداشته باشد. د ولسمشر د سرګندونې لغوه اندېښنو سره په یو وخت کېږي چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون ملي شورا او د حکومت سیاسي مخالفینو د ناامنۍ له امله ښودلي. دغو بنسټونو ویلي چې که امنیتي ستونزې حل نشي خلک به په ټاکنو کې پراخ ګډون ونه کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو د نوماندۍ لپاره د ټولې هغه بستې چې اشخاصو ترلاسه کړي دي باید په مرکز او ولایتونو کې دغه کمیسیون ته بیرته وسپارل شي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون چارواکي همداراز ټینګار کوي چې د ټاکنو د نوماندانو د نوملیکنې بهیر له ټاکلې نیټې څخه ونه غځول شي. اسلم حجاب یې په باب رپورټ راکوي.
د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دارالانشا رئیس ضیاء الحق امرخیل وایي دوی د ولس مشري او ولایتي شوراګانو د نوماندۍ دپاره د نوملیکنې بهیر د تیرې میاشتې له 15مې نیټې څخه پیل کړی دی او د روانې میاشتې تر 14مې نیټې به دوام وکړي او د دغه نیټې غځول شونې نه دي. دوی وایي تر اوسه د ولس مشرۍ د ټاکنو لپاره د دریو میرمنو په ګډون 88 تنو معلوماتي بستې ترلاسه کړي دي چې له دې ډلې څخه یې 4 تنو نوملیکنه کړې ده. نوموړی همدارا زیاتوي چې د ولایتي شوراګانو لپاره د 115 ښځو په ګډون 1840 رشتنو د ولایتي شوراګانو لپاره معلوماتي بستې هم ترلاسه کړې دي. دغه پروسه قابل د تمدید نه ده او هغه خویندې ورونه چې ریاست جمهوري لپاره کوم معلوماتي بستې اخیستې دي د دغه دوه ورځو راتلونکو ورځو څخه استفاده وکړي، رسما د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته وسپاري او همدارنګه که د ولایتي شوراګانو معلوماتي بستې ترلاسه کړي ولایتي دفاترو څخه هم د دوه ورځو څخه استفاده وکړي تر څو په راتلونکو ټاکنو کې په حیث د کاندید اشتراک وکړي. نوموړی همدارا زیاتوي چې د تلې له 6مې نیټې څخه یې په کلو او بانډو کې د رایې د کارتونو لپاره د نوملیکنې بهیر پیل کړی چې تر اوسه 1,900,000 کسانو نوملیکنه کړې او شاوخوا 30% یې میرمنې دي. نوموړی له یاد بهیر څخه هم راضي دی. د سرتنام د رای دهنده او د شپږم د میزان داسې موبایل سوي د خوشبختانه هم په ښه شکل مخته روانه ده، یعنی 1,900,000 نفرو خوښه تر اوسه پورې کار ترلاسه کړی ده چې د دې جملې څخه 30% یې ښځینه دي، باقي نارینه دي. امرخیل زیاتوي چې په نورستان، فاریاب او جوزجان ولایتونو کې لا هم د ولایتي شوراګانو لپاره ښځینه سیټونه تش دي چې ډیر ژر به دا ستونزه هم هواره شي. نوموړی همداراز د مهالویش سره سم ټاکنو ته لازم چمتووالی ښکاره کوي. خبرونو ته له لږ ځنډ وروسته د افغان ورکولو آریانا سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست. د تاجکستان پارلمان له افغانستان سره په خپله پوله کې د نورو 49 کلونو لپاره د روسي پوځیانو د ماموریت موده وغځوله. د تاجکستان د دفاع وزیر ویلي د روسانو حضور به د سیمې په ثبات، منځنۍ اسیا ته د افراطیت د پراختیا په مخنیوي او تاجکستان د پولو په پیاوړتیا کې مرسته وکړي. په همدې حال کې د بدخشان د والي ویان د ترهګرۍ نشه یي توکو د قاچاق په مخنیوي کې د بدخشان او نورو ګاونډیو هیوادونو د همکارۍ هرکلی کوي. د روسیې او تاجکستان دولتونو ترمنځ سرګڼو ناستو وروسته د تاجکستان پارلمان تایید کړه چې په 2014 کال کې له افغانستانه د نړیوالو ځواکونو له وتلو سره په یو وخت روسي ځواکونه د 49 نورو کلونو لپاره په تاجکستان او په ځانګړې توګه له افغانستان سره د دغه هیواد په پولو کې پاتې شي. په تاجکستان کې د روسي ځواکونو د 49 کلن پوځي حضور هوکړه لیک تیر کال د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین او د تاجکستان د ولسمشر امام علي رحمان لخوا لاسلیک شوی و. تر هغه وروسته د روسیې پارلمان هم د هوکړه لیک تصویب کړ. په دې سره به د روسیې 2001 پوځي لښکر د 2014 کال د جون له لومړۍ څخه نږدې 15 لسیزې په تاجکستان کې ځای پر ځای وي. د تاجکستان د دفاع وزیر شیر علي خیرالله اوف وایي چې په دغه هیواد کې د روسیې ځواکونو حضور به د سیمې په ثبات او منځنۍ اسیا کې د افراطیت په مخنیوي کې مرسته وکړي. روسیې د خپل حضور په بدل کې ژمنه کړې چې د تاجکستان پوځ به روزي او د خپل پوځ په شان به یې سمبالوي. د تاجکستان د دفاع وزیر وایي روسیه تر اوسه د تاجکستان له وسلوالو ځواکونو سره 410 میلیون ډالر مرسته کړې ده. په همدې وخت کې د افغانستان د بدخشان د والي ویان د نشه یي توکو د قاچاق او ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه کې د تاجکستان او نورو شمالي ګاونډیو هیوادونو د همکارۍ هرکلی کوي. شنیم یک فرصت مساعد شود که همکاری نیروهای طرفین که واقعا از دست بالای خوب برخوردار هستند که واقعا در ارتباط قاچاق مواد مخدر که قاچاق مواد مخدری واقعا این پدیدهشون نزدیک به تروریسم و نزدیک به فساد اداری هستند که واقعا این همیشه گردن مردم ما را خم ساخته. ما یقین دارم که در این یک برای امنیت طرفین و برای امنیت سرحدات بدخشان ما نقش کلیدی و اساسی را داره و این برای این یک گزینه بسیار مهم و اساسی است. ما امیدوار هستیم که این تقویت بخشیده شود.
تاجکستان په داسې حال کې په خپلو پولو کې د روسي ځواکونو د ماموریت موده غځوي چې دغه هیواد د افغانستان په شمال او ځانګړې توګه بدخشان کې د وروستیو نامنیو له امله اندېښنه لري او هغه د دغه هیواد لپاره د خطر زنګ ګڼي. سبا د تالی دیارلسمه د ښوونکي له نړیوالې ورځې سره سمه ده. د افغانستان د پوهنې وزارت د دې ورځې په رارسېدو سره یو ځل بیا ژمنه کړې چې د ښوونکو د ژوند په ښه والي کې به هڅو ته دوام ورکړي. د افغانستان د پوهنې وزارت وایي چې د ښوونکو په زیار او هڅو سره په تیرو څو کلونو کې د پوهنې بهیر د پام وړ پرمختګ کړی دی. دغه وزارت وایي چې تر اوسه یې د رتبو د معاشونو له لارې د 170,000 ښوونکو معاشونه زیات شوي او په ټول هیواد کې په 80,000 ښوونکو د ځمکې نمرې ویشل شوي او د روان کال تر پایه به په 25,000 نورو هم وویشل شي. دا هم د عبدالعزیز کریمی رپورټ. د تلې دیارلسمه د ښوونکي له نړیوالې ورځې سره سمه ده. دا ورځ د افغانستان په شمول په ټوله نړۍ کې په ځانګړي مراسمو لمانځل کیږي. افغانستان دا ورځ په داسې حال کې لمانځي چې تر اوسه هم ښوونکي وایي چې په خپل ژوند کې د ناامنیو او اقتصادي ستونزو سره مخامخ دی. دا ښوونکي وایي چې ډېر ښوونکي د معاشونو له کموالي او د سرپناه د نشتوالي له امله ځورېږي. د افغانستان د پوهنې وزارت د هیواد په پرمختګ کې د ښوونکو رول ستایلی او وایي د دوی په هڅو د پوهنې بهیر ډېر پرمختګ کړی دی. د پوهنې وزیر فاروق وردک د یو پیغام په خپرولو سره وایي له تیرو څلورو کلونو را په دې خوا د 170,000 ښوونکو معاشونه لوړ شوي او پر 80,000 ښوونکو د ځمکو نمرې ویشل شوي دي. د پوهنې وزیر ژمنه کوي چې د روان کال تر پایه به پر ښوونکو 25,000 نورې د ځمکې نمرې هم وویشي. د پوهنې وزارت په دې موخه چې هر ښوونکی باید یو شخصي کور ولري ګام په ګام پر مخ ځي او موږ به د روان کال تر پایه د ځمکو 25,000 نورې نمرې پر ښوونکو وویشو. د پوهنې وزارت وایي چې د ښوونکو د علمي کچه د لوړوالي په موخه یې په ټول هیواد کې 44 دارالمعلمین او د ولسوالیو په کچه 244 د ښوونکو د روزنې مرکزونه جوړ کړي دي. اوس په هیواد کې 10.5 میلیون زده کوونکي په 14,600 تعلیمي مؤسسو کې د 210,000 ښوونکو لخوا تر روزنې لاندې دي. د کندهار په یو شمېر ولسوالیو کې یو ځل بیا د دولت د وسلوالو مخالفینو خوځښتونه پیل او غواړي په یادو ولسوالیو کې چې تیر کلونه د دوی له ولکې څخه خلاصې شوې خپل شتون یو ځل بیا ثابت کړي. د کندهار امنیتي چارواکي وایي چې د وسلوالو د بیا فعالېدو د مخنیوي په موخه د کندهار په یو شمېر سیمو په تیره بیا پنجوایو ولسوالۍ کې د عملیات په پیل سره لاس پورې کړی چې تر اوسه پکې 8 وسلوال وژل شوي دي. چارواکي وایي په دې عملیاتو کې وسلې او مهمات هم ترلاسه کړي دي. جمیل زپاند له کندهار رپورټ راکوي. دا د کندهار د پنجوایي ولسوالۍ ده چې تیر کال یې زیاتې هغه سیمې چې د دولت د وسلوالو مخالفینو مرکزونه پکې وو د دولتي ځواکونو له لورې ونیول سوې، خو اوس یو ځل بیا د دولت د وسلوالو مخالفینو یو ډول خوځښتونه پکې تر سترګو کیږي. د ملي اردو ځواکونو په یاد ولسوالۍ کې د نورو امنیتي ځواکونو سره په ګډه د دولت د وسلوالو مخالفینو پر ضد عملیات پیل کړي. د اتل قل اردو د لومړۍ لوا درستیزوال ډګروال تیمورشاه چې د جګړې په لیکه کې دی وایي چې تر دې مهاله د دوی ځواکونو د عملیاتو په ترڅ کې د دولت 8 تنه وسلوال مخالفین وژلي او د دوی 4 وسله تونونه او مهمات هم د دوی د ځواکونو لاسته لویدلي. مجاز با مراد انفجاریه حالای نانپاکی و دیگه مراد لیستی دشمن بوده به رسوات ما قرار داره. ډګروال تیمورشاه وایي په دغه عملیاتو کې د دوی دوه سرتیري هم ټپیان سوي، خو ملکي وګړو ته هیڅ ډول زیان نه دی اوښتی. تیر کال هم په کندهار کې د امنیتي ځواکونو له لورې د دولت د وسلوالو مخالفینو پر ضد پراخ عملیات وسول چې په ترڅ کې یې هغه سیمې چې کلونه کلونه د دولت د وسلوالو مخالفینو په ولکه کې وې د دولتي ځواکونو له لورې ونیول سوې، خو دا مهال یو ځل بیا د دولت د وسلوالو مخالفینو له لورې هڅې روانې دي تر څو یادې سیمې یو ځل بیا تر خپلې واکمنۍ لاندې راولي. د سیمې خلک وایي چې دولت دې په نیول سویو سیمو کې د امنیت ټینګښت او وسلوالو د بیا فعالېدو د مخنیوي په لاره کې هم هڅې وکړي. دا هم څو اقتصادي خبرونه. په هلمند کې 15% خلک بیروزګاره دي. په دغه ولایت کې شمیر دولتي مسؤلین د دې مطلب په څرګندولو سره وایي چې په اقتصادي برخه کې د دولت د ناسمې تګلارې له امله په دوامداره توګه خلکو ته د کار زمینه برابره نه شوه، چې له امله یې د بیروزګارۍ تر څنګ امنیتي ستونزې هم ډېرې شوې دي. دوی وایي که په تیرو کلونو کې چې بهرنیو مرسته کوونکو او افغان دولت بنسټیزې پروژې پلې کړې وای، د خلکو اقتصاد به یې په نورمال ډول پرمخ تللی و او امنیت به هم ورسره سم شوی وای. نور حال یې له هلمند څخه د نعمت الله زهیر په دې رپورټ کې. تا
په هلمند کې ورځ تر بلې د دولتي مسؤلینو په وینا چې د فقر او بیروزګارۍ کچه پورته کیږي چې له امله د خلکو د اقتصاد د خرابتیا تر څنګ امنیتي ستونزې هم ډېرې شوي دي. د هلمند اقتصاد رئیس نثار احمد زهیب احمدي وایي که څه هم دوی هڅه کوي چې بیروزګاره کسانو ته د کار زمینه برابره کړي، خو اوس مهال د تېر یو کال راهیسې د پروژو د کمښت له امله ډېر شمېر هغه کسان چې په پروژو کې د کار له امله د خپلې کورنۍ اقتصادي ستونزې هوارولې بېکاره شوي دي چې د کار اندیکمن کړی دی. دغه خراب اقتصادي وضعیت ته چې د جنگ لامل کېدلی شي، دغه خراب اقتصادي وضعیت ته چې د خلکو د احتیاط لامل کېدلی شي چې دوی د مواد مخدر نورو بدبختیو سره مخامخ کېږي او بیا هغه ته مخ وراړي، دا ټوله د فقر هغه نتایج دي چې لاسته راځي. د دوب خبره اوس مهال دوی هڅې دا دي هغه پروژې چې په ولسوالیو او لرې پرتو سیمو کې پلان شوي خلکو ته پکې ډېره ونډه ورکړل شي تر څو یادې ستونزې هوارې او د خلکو اقتصاد پر پښو ودرېږي. دا راز د هلمند د کار او ټولنیزو چارو ریاست د ټولنیزو چارو امیر محمد امان نیکمل هم مني چې په دې وروستیو کې د بیکارۍ کچه لوړه شوې او له امله یې په تېرو دولسو کلونو کې په خپل سر عملي شوې پروژې دي. د زیاته کچې د دوی د معلوماتو او ترسره شویو سروېګانو له مخې 15% وګړي بېروزګاره شوي او خلک له فقر سره مخ دي. د نیکمل په وینا که چېرې دولت او نړیوالې ټولنې د کرنې او صنعت په برخه کې پر ځای پروژې پلی کړې وای خلکو ته او په اړوندو برخو کې د کار زمینه برابره او کورنۍ اقتصاد به یې غوړېدلی و. او په جریان د دغه دولس کالو کې هم دغه اساسي زیربنا ورته چې خلکو ته د کار پیدا کولو ځای دی او کار پیدا کېږي خلکو ته، دې ته هم خاصه توجه نه ده سوې. کم په دغه دولس دیارلس کالو کې کم اقتصاد چې افغانستان ته راغلی یو مصنوعي اقتصاد و، د خارجانو چې هغه پروژې چې هم تطبیق کړي دي هغه داسې پروژې نه دي چې مثلا په دوامداره شکل باندې د افغانستان خلک د هغه څخه کار واخلي. لنډمهاله پروژې دي او دغه پروژې د کار سره ختم، نور هغه د کار ساحه هلته ختمه شوې. بل لور ته د هلمند امنیه قمندانۍ د امنیت امیر پاسوال جمعه ګل همت هم وایي د اقتصادي ستونزو او بېوزلۍ له امله زرګونه ځوانان په نشه یي توکو روږدي شوي چې د مخالفینو کرښې ورسره پیاوړې شوې او هم د جرمونو ګراف لوړ شوی دی. د بېکاري د وجې چاره بدبخته نه ده، فکر کوم چې اکثرا رجوع کوي یا د طالبانو په صفوف کې او یا هم په مخدره موادو اخته وي او یا په نورو جنګي جنایتو ځان اخته کړي. خواهش زموږ بیا هم دغه دی چې د ټول د افغانستان د دولت څخه په مجموع کې د هلمند د قومي مشرانو د هلمند د وکیلو وکیلانو محترمو سره چې په هلمند کې دوی لا هم زیات کوشش وکړي تر څو بیا هم ځوانان دې ته تشویق شي چې د دوی ته د کار زمس مساعده شي. د یادونه وړ ده چې په تېرو دولسو کلونو کې په هلمند کې د بهرنیو مرسته کوونکو لخوا سلګونه میلیونه امریکایي ډالره په بېلابېلو پروژو ولګول شول، خو د ځایي اوسیدونکو په وینا په یادو لګول شویو پیسو فابریکې د کرنې د تولیداتو د پروسس لپاره داسې کارونه ونه شول چې د خلکو اقتصاد په پښو درېدلی وای. او د پای خبر دا چې د مزار شریف یو شمېر اوسیدونکو په بېلابېلو برخو کې د سوداګرو د فعالیتونو هرکلی کړی او له هغوی څخه غواړي چې د تولیدي کارخانو په جوړولو سره ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي. په همدې حال کې د افغان ځوانانو روغتیایي او ټولنیز بنسټ د سوداګرۍ خونې او د بلخ د ولایتي شورا په مرسته د بلخ یو شمېر هغه سوداګر چې په بېلابېلو برخو کې فعالیت درلود وستایل. په بلخ ولایت کې یو شمېر ځوانان وایي چې د امنیت ټینګښت او سم مدیریت د دې لامل شوی چې پانګونې ته زمینه برابره وسي او سوداګر توانېدلی چې د ښار په جوړولو کې برخه واخلي. دوی له دولتي بنسټونو سره د سوداګرو د همکارۍ هرکلی کوي او له دوی څخه غواړي تر څو د تولیدي کارخانو په جوړولو سره ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي. خدماتی که در بلخ انجام داده بودن و در هر شرایط، در شرایط جنگ بوده یا صلح بوده و در شرایطی که وضعیت اگر خوبم نبوده خرابم نبوده، اینا مقدار پولهای انگفت خود در ریسک انداختن و اینجا سرمایه گذاری کردن و بالاخره بلخ به یکی از شهرهای خیلی از ازر نگاه از لحاظ تکنولوژی بگویم از لحاظ به یک شهر رسیده و به یک جای خوبی رسیدن. اقتصاد خلیج که در پویاتر بسازیم مثلا در بخش های زیربناهای اقتصادی، در بخش های دیگه سرمایه گذاری شده فابریکا تاسیس شده تا مردم ما زیادتر بیکار نمانند. ما از تمام تاجرای افغانستان که یعنی تاجرای ملی ما میشه، خصوصا از تاجرای مزار شریف کاملا راضی هستیم به خاطر که شهر ما را میسازن و بر ما خدمت میکنن، دیگه باعث یک شهروند البته راضی هستیم.
پامدی حال کې د افغان ځوانانو روغتیایي او ټولنیز بنسټ د سوداګرۍ خونی او د بلخ د بلایتي شورا په مرسته د بلخ یو شمیر هغه سوداګر چې ټولګټي خدمتونه یې ترسره کړي دي وسایل چارواکي وایي چې دغو سوداګرو د بنسټیزو پروژو په جوړولو او له اړو خلکو سره په مرسته کې برخه درلوده. دوی هم دراز وایي چې د بلخ د سوداګرو له سایلو څخه یې موخه په بلخ کې پانګونې ته د نورو کورنیو او بهرنیو سوداګرو هڅول دي. تجاره که واقعا برای کشور ما افغانستان خدمات شایانه و صادقانه انجام دادن با در نظر داشت معیارات، البته معیاراتی که همون نخبه هایی که واقعا خدمت کردن و امروز مورد سپاس قرار بدن و ازشان سپاسگزاری بکنه تا باشه دیگر شهروندان افغان، دیگر تجار، دیگر سرمایه گذاری هایی که از طرف بیرون در افغانستان میشه تشویق شده و یک درس باشه برای سایر تجار ملی و تمام بزرگان کشور که مردم افغانستان از آنها سپاسگزار است، سپاسگزاری می نمایند که انشاءالله در آینده ما خواهان همکاری ها و کمک های بیشترشان برای افغانستان است. چارواکی وایي چې په بلخ کې د امنیت ټینګښت یوازینی لامل دی چې اقتصادي، علمي او فرهنګي وده په بلخ کې رامنځته شي او په بلخ کې په بیلابیلو برخو کې د سوداګرو فعالیتونه هم زیات شوي دي. په مزار شریف ښار کې د لسګونو څلور لارو جوړول او له اړو خلکو سره مرسته د سوداګرو له فعالیتونو څخه شمیرل کیږي. سبا په کابل کې لمر د تودوخې لوړه درجه 29 چټه نه، هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 14 چټه 14، مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه 33 چټه 14، جلال آباد آسمان ځای ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 33 چټه 23، او کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 34 چټه 14. درنو لیدونکو د دې مهال خبرونو مو په همدې ځای پای ته رسیږي. دا چې تر پای را سره وي منندوی مهم تر بیا هم په پاک الله سپارم. ستاسو کلی زموږ هیله ده.